په تیره ویډیو کې موږ د یو ټي پي پرفارمنس خبره کړې، خو بیا یو چا پوښتنه کړې چې ګیج او اټینویشن څه شی دی. ګیج سایز دی، ګیج مختلف سایزز دي. نو دا وګورئ که ګیج چېرته 13 وي، ډیامیټر یې دغومره یعنې قطر دغومره، که 20 وي نو ډیامیټر دغومره وي. صحیح ده. نو بیا د دې کیلو هرټز کې ټرانسفر ریټ دی، دا دومره ټرانسفر ریټ دی، د دې ټرانسفر ریټ دغومره دی، د دې دغومره دی. او اټینویشن ریټ بیا د دې څه شی دی. اټینویشن څه شی دی ویلی شي، کله چې سیګنل ویک کېږي دغې ته اټینویشن ویلی شي، یعنې سټرانګ نه ویک طرف ته چې ځي دغې ته اټینویشن ویلی شي، یعنې فیلر. صحیح ده. نو ګورئ چې 18 ګیج کې چې دی ټرانسفر ریټ دغومره وي، اټینویشن یې دغومره وي. صحیح ده. ښه، نو نن خبره زموږ په بي ان سی کنیکټرز باندې ده. بوینټ نیل کانسل مین. بوینټ یعنې دا یو نټ لري. صحیح ده. که ورته بوینټ ویلی شي، نیل کانسل مین. نو دا کنیکټرز کویکزل کیبل کې وي. صحیح ده. یوزولي د څه لپاره استعمالیږي؟ کمپوزټ ویډیوز یا ریډیو انټیناز وغیره کنیکشن لپاره، سی سی ټي وي کنیکشنز لپاره موږ د دې کنیکټرز نه استفاده کوو. صحیح ده. دې کې میل فیمیل پنس دواړه راتللی شي، لکه تاسو د عکس کې وګورئ. میل فیمیل پنس هم پکې راتللی شي، او سنګل ملټیپل پنس هم پکې راتللی شي. دا وګورئ، دا بي ان سی کنیکټرز دي. بي ان سی میل کنیکټر دی او دا بي ان سی فیمیل کنیکټر دی. صحیح ده. نو که چېرته کوم ډیوایس سره تاسو یو کیبل کنیکټ کوئ، د کیبل اینډ کې مثلا که ډیوایس کې میل بي ان سی کیبل پن لګېدلی وي، صحیح ده، نو دا به تاسو فیمیل سره کنیکټ کوئ، دا فیمیل پن دی. ګورئ، صحیح ده. بي ان سی دا بوینټ د پاسه یو نټ لري. دا صحیح ده. پارټس باندې موږ وروسته خبره کوو. او دا میل پن دی. که چېرته ډیوایس کې فیمیل پن وي نو بیا به تاسو کیبل اینډ کې دا کنیکټر لګوئ. همداسې بي ان سی ټي کنیکټر دی. دا ګورئ، که چېرته تاسو سنګل کیبل نه ملټیپل ډیوایسز کنیکټ کوئ، صحیح ده، نو دا ګورئ دا ټي شکل کې دی بي ان سی کنیکټر. نو دا بي ان سی دا کیبل شو، دا بي ان سی کنیکټر دی. بي ان سی کنیکټر چې دی مختلف پارټس لري. صحیح ده. لکه دا دننه پارټ دی ته هاوسینګ ویلی شي فرض که. صحیح ده. او بیا د دې د پاسه دا یو نټ وي. صحیح ده. دې کې دننه یو ربر هم لګېدلی وي. دننه په دې کې یو پن وي، یا میل وي یا فیمیل پن وي. صحیح ده. او دې د پاسه بیا یو څه شی وي دغه څنګ ته چې ښکاري نری شان نټ دا هم وي. دې ته څه ویلی شي؟ واشر دې ته ویلی شي. صحیح ده. نو دا ټیټېږي په کیبل باندې، مضبوطېږي. دا بي ان سی ټي کیبل دی. صحیح ده. دې باندې مخکې هغه عکس مې چې درته وښودو. بي ان سی ټرمینیټر دی. صحیح ده. دا بي ان سی مختلف قسم څه شی دي، کنیکټرز دي. کیمراز تاسو کنیکټ کوئ، انټیناز وغیره تاسو کنیکټ کوئ، نو د دې نه استفاده کولی شئ. دا کویکزل کیبل کې استعمالیږي، کویکزل کیبل سره استعمالیږي. ښه، بیا د کویکزل کیبل پرفارمنس دی. دا وګورئ، کویکزل کیبل که سایز یې دغومره وي یا دغومره وي یا دغومره وي، نو دا کیلو هرټز کې د هغې ټرانسفر ریټ دی. صحیح ده. او اټینویشن د دې دومره وي. صحیح ده. مثلا که سایز دغومره وي، ټرانسفر ریټ دومره وي، او اټینویشن به دغومره وي. صحیح ده. دا کویکزل کیبل پرفارمنس دی. دا تاسو وګورئ.